الرحیم مفتی صاحب مبارکه تاسو هم په دې نیت باندې دا مناظره تاسو مې عبادت ګڼئ موږ هم عبادت ګڼو ما نو وختي یو څو خبرې تیز وشي ستاسو نه هم معافي غواړم دغه بل قاري صاحب مولانا صاحب نه هم غواړم انسان دی کله ناکله وشي او قلبا په دې خبر خفه مې مکرر درنه په دې زه معافي غواړم زمونږ ګرونه زه داسې وایم چې بس اتفاق راولړو مناظرې ته ضرورت شته دی نه چې په کم جمهوریت کې علل د کفر او مرتکب هغه خبره نو هغه خو موږ ته مولي صاحب هغه خو په دې مدرسې د طالبانو هغه پټه نظریه هغه تاسو ته نه ده معلومه نو ماته به د پاکستان څخه معلوم بشي خو بس قانوني کلي ولي صاحب قانوني کلي ذکر کو چې بس څوک هم اسباب د کفر پکې راولي او نس متروک ګرځي او نس او انکار دی کوي چې دا رایت جمهوریت کې او دا د اسلام سره متضاد نه دی مولي صاحب تاسو ته خیر پاکستان والا نه د انډیا والا نه د امریکای والا کوم یو نه دي چې باید خبر وکړي مولي صاحب ګوره مغربي جمهوریت دی فرانسي جمهوریت دی یو زه دې پاکه مولي صاحب هغه تاسو چې وروسته به کوو مولي صاحب دا کتاب دی ورته وګوره دا ماده کې کتلی دي نه بس خیر دی دا ګوره دا چې دا ستاسو چې کومې خبر دی مولي صاحب کنه صاحب مبارک ته پته ده منګه دا خبرې چې دي د ستاسو د کتابونو کې موږ ټول نه دي راوړلي دا ما صرف په یو کتاب کې دوه پکې ستاسو راوړلو الحمدلله کتابونه ما ټول سټډي کړي مطالعه مې کړي دي اصل کې مولي صاحب مغالطه چې شوې ده جی کنه مغالطه چې شوې ده نو مغالطه دا ده چې شخص یو دی حکم د بل حکم راغستی شي او په بل جزي باندې ورپیټ کولی شي لکه جی نه جی تاسو به زمونږ کوي موږ بس تاسو کوو جی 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 او جی خجی بس ویم ته جی ویم ته سه مبارک په الیکشن کې سوزل ایساغي سم دغه جمهوریت کې ایساغ له کافر نه د کلک مسلمان دی شیخ حسن جان صاحب د جمهوریت کې ایساغي سره دنیا نه شهید تل دغه ته کافر نه و ور صبر وکړي شیخ عبدالحق رحمت الله علیه په جمهوریت کې ایساغي سره د کلک مسلمان غټه مدرسې و د دنیا په علم باندې روښانه کړل هغه ته موږ مسلمان جی اوس ما اوس ته زه زه به استاد یو خو زه را تاسو یې مزه مولي اختلاف نشته یو کوستا په دماغو کې دی کنه چې د جمهوریت ته مراد د الله د قوانینو معارضه ده او د مولیان دې ته خوي نو د دماغو نو باسه تاسو ما خبر اوره کنه خو کو چرته بل فرض زمونږ په دماغو کې جمهوریت څه ته وایي دا مونږ کتابونه راوړي دي زمونږ په دماغو کې تعریف د جمهوریت دې کتابونه داسې کړي دي چې د انتخاباتو په ذریعه سره د ملک یو بادشاه جوړول بس د جمهوریت دی او که نافذ دغه نی بیا بلی ته زما په خبر ته ګوره خپل نه مکوم دا رسول دې تعریف به دا ته زما خبر زما جمهوریت سری زما خبر اوره زما جمهوریت دادی تعریف پر تدر جمهوریت خو چې جمهوریت دې ته ویل کیږي چې د انتخابات یا د اوټونو په ذریعه سره د ملک بادشاه جوړول بس زه جمهوریت دې ته خبر اسانه کو ته جمهوریت دې ته چې قانون کې ورا پاسي ما چې تا کوم صورتونه جوړ کړ درو صورتونو کې کفر نه دی یو صورت کې ته به یا کفر یو نه زوات کفر دا ته څه خبرې کوي دا به خبره په جمهوریت زه چې کوم جمهوریت وینا کو دا وایي چې کنه اوس دا حضرت کوم تعریف دا ما چې کوم اختلاف هم نشته صرف جمهوریت د جمهوریت دغه جمهوریت مونږ دې ته وي جمهوریت کو ستا په دماغو کې دی کنه جمهوریت کو ستا په دماغو کې دی چې یو داسې پارلیمنت جوړول یو داسې مقننه ته د ما خبر اوره چې یو داسې مقننه جوړول اخر وروسته ځکه تا وخت وي چې مونږ به پراد وروسته خبرې کوو کنه زما بیا په پراد وروسته کوم نظام باندې ته وي چې حتی زما خبر باندې
زمونږ مراد د جمهوریت نه دا دی چې د ملک باچا وزیر اعظم د اوټونو په ذریعه باندې جوړ کړي دا جمهوریت دی زما په خبره ته پې بس دغه دی که ستا په زعم کې بل شي تا رانه تپوس کو ما درته جواب خیر دی خیر دی صحیح شو مناظره پرې سړیا موږ مخکې ختمه کړې حضرت صاحب تاسو کوم تعریف کوي که نه که صرف جمهوریت مطلب دا عبارت شي د دینه چې په ورونو سره یا مطلب رای سره حکمران جوړوري او نور مطلب د شرعي هغه مفاسد پکې نه وي نو دا جمهوریت کې خبره نشته ورېږي زما خبره کامل نه حضرت صاحب اوري با خبره مکمل اوري خو آیا ستاسو دغه تعریف مطابق پاکستاني نظام دغه دی کنه داسې نه دی آیا پاکستاني نافذ نظام دی کې قانون سازي نه کیږي په دې حضرت صاحب جی ورېږي تاسو څلور دغه وکړل تقسیمات وکړل کنه هغه که زه ټول متفق یم په دې قانون سازي کې جی په اسمبلی کې پاکستان کې دلته شریعت بل رد نشو شریعت بل ته اونش لید حزب جی دا شریعت بل کې چارت کو دا دی کل افرادو په کل حیثیت سره رد کو او کو بعضی افرادو په بعضی حیثیت سره چارت کړي دغه پښتنه او ور بیا رالی ها چې دا چارت کو دغه خو ستا په قول باندې لاړ معارضه د نه سوکړه خو چې را چارت نه کو ناغه څنګه شو ته دا ما خبره زما سوال جواب کوه څنګه شو زما سوال جواب کوه یا او یا نه کنه خبره ته پریدي ها نو دا هغه کس جمهوریت چې هغه د الله د کتاب معارضه کوله هغه خو ستا په نسکو پر خو چې دا سو کې د موافقت لپاره پاسېدل دي دغه جمهوریت کم جمهوریت حضرت صاحب زما خبر جواب وره دا چا چې دا بل رد کو معارضه وکړه دا بل رد دا معارضه کوم غوري نفس معارضه سره کفر نه راځي یاد ساته تفصیل د حضور الاسلام د شانم ده دا چې غوري نفس بلونه پیش کوجی د متعلق خبره نه کوي دا د نظام کوي دا کسلا اختیار چا ورکړي دا بل شری رد کی دا اختیار چا ورکړي کم بل دا چې رد کړه بل دي خلکو لا مطلب د شری بل رد کول دا اختیار چا ورکړي دا اختیار ولدي خلک ورکړي دي کنه خلک ورکړي که نظام ورکړي نه خلک ورکړي دي دا خو دي وټونو د لاسه دا منتخب نمائندگان شو چې مونته ته موږ منتخب نمائندگان شو دا منتخب نمائندگان چې کله راو لګیدل او دوی کله دا شی رد کو دا خو ګوري دا خو نظام نه ورکړي دا خو خلک ورکړي ګوره زره ته یو خبره کوم مولوی صاحب تا نه موږ ولي خپي ته ما خبره وره ته ما خو وره کړه تا نه موږ ولي خپي ګوره ستاد دې خبرو د وجه نه ټول نقصان جمعیت علماء اسلام ته روان دي تا چرته ما ونه دل چې تا په پی ټی آی را دوه ما چرته ونه اوس به وری چې با کړي مې دي تا چرته ګوره د جمعیت علماء اسلام د سیاست ته خطرناک سیاست د پی ټی آی د ان پی او د دغه پټو دي کنه ستاره د خلی مبارک نه ما د سیکولر کسانو د سیاست خلافت نه او کله دا څه زمان راګل زما سیکولر رچ ما سونه کړي په پاکستان کې ما په سردار بابک د ارتداد فتوا لګولې د ویډیو شته په اسمبلی کې هغه بیان وکړ زما خلاف دا ټول ادارې را پاسې دي په شاه خالد باندې می د ارتداد فتوا صراحتا ورکړی دا مولا ما ته پاکستان کې شنو مې غشتي وي په بیا غیر مقلد شکم دی عزیز الله کس دي دغه غیر مقلد سي جنریټر په هغه باندې شیخ اسلام باندې ما په نوم باندې یعنی بای نیم ما په کفر ارتداد فتوا ورکړی دا ویډیو شته دی باقی پاش نشنان نش ما سونه زور کړی دی هغه ټول ویډیوګان شته ان شاء الله جمعیت مرګور تم پته شته دي او د پی ټی آی ولا دی جمعه د تیر جمعه د بیانو کوم تاسو زما بیانات د علماء خلاف استعمالي مې خبردار غوري دی الفاظ مې ویلي ښه ویډیو شته دي چې علماء ته اوټ ورکول ګناه ز غنمانو تاسو ته پی ټی آی ولا ته دا مې ویلي دي ما نشنل ولا ته لس کرته ز غټ ګناه غنم پی ټی آی ولا ته دیرش کرته غنم داسې لکه د مبالغه الفاظ د ما کړی مې خبردار ورته زما د بیان استعمال نه کیدول مخالف مفتی محترم صبر کوجی ورجی یو خبره وری ته ما په دې شی دا تا چې کومه خبره اوس خو دې نه وته خبره ډیره اسانه جی دې نه وته جی او جی باندې د خط کې حضرت صاحب زما خبره وری خیر دی شافي بدلوږي ان شاء الله موږ تاسو مریدان یو حضرت صاحب نجی خبره دین اوس اوته انتهایی اسانه شوې ده راغه پاکستان نظام ته انتهایی اسانه شو ګوره چې تاسو زین کې دا خبرې به وي ان شاء الله عزیز شر مطلب دا خو پاکستان جمهوریت کفر دي د ټول مولیان هم کافران شو حضرت صاحب صراحتا او فرمایل دغه زموږ مدعا نه ده تاسو مولانا عبدالرحمن صاحب دا ټارګټ کوي ګوره جی هغه په بل وجه هغه په وجه درته خیم دغه وجه دا ده
ګوره جی خبر حضرت صاحب هغه مې ځکه هغه دغه کلیپونه شته دی جی دغه کلیپونه حضرت صاحب دغه کلیپونه شته د جهاد متعلق کلیپونه شته د مطلق جهاد د دې د افغانستان د جهاد شته بیا ورپسې ویډیوګان مو ثبوتونه ټول شته دي افغانستان د جهاد شته او شته دي ما ته ثبوت وخایي خیم درته اوس به درته خیم بیا به خفه ته لږ صبر وکړه نه چپ شه نه حضرت صاحب زه به وخیم ما خبرو کا دا ریکارډ کیږي ثبوت زما بغاړه ته مخکې ولې ځي حضرت صاحب ورجنو خبره نیمه کې دی پرېغو نه منکر مو یا وښه یومن مولانا عبدالرحمن صاحب سره تاسو اختلاف جی بل بیان کوي د پاکستان د نور علما د شيوخ دا نیکان خلک ته د دوی سیاست سي دا کول شي مولانا عبدالرحمن صاحب خو غلط شو او حضرت صاحب ورجی ما پرې چې مو دې خبرو کوم صاحب علما مثبت بیان تاسو حضرت صاحب وښه کنه یو خو دې ګوره زه دې خبره ته پرې نه خو د سوال دې مکو جواب ټول ونه ریدو یو خبره ده هغه د شریکو افراد زه درته حضرت صاحب مانه مطالبه کړی ده ما درته حضرت مولانا صاحب فضل الرحمن صاحب قائد نه داغه نواله اعلی کارکونو پرې درته حکم لګوم پیداروم درته لګوم په عوام درته زتل نه مونږ سه محترمه وښه هغه سره د ما نور اختلافات تحریفات کیو هغه تحریفات به ان شاء الله ثابت کما چې کوم تحریف کړي ثابتوم درته ان شاء الله حضرت صاحب مقابله کې ستاسو تحریفات هم سره شته کړه بالکل تم تحریفات جی بالکل بالکل زه به توبه واسم تاسو ثابت کړئ حضرت صاحب واښه جی او بل کومه افراد لاندې راځي کنه اوس موږ په نظام حضرت صاحب کله ما تحریف تاسو ثابت کو تاسو به زما اسلو کې زه به توبه واسم رجوع وکم دا ستاسو دعوه ده دا زموږ دعوه ده د خط کو پکې د مناظرې تاریخ په مقرر کو بسم الله بکو را بشو خبر بکو کو د خط په نه کې نه وخت لري یو خبر زما ورجی اور حضرت صاحب صبر کوي تاسو اوس ویل کنه دی مو شي بس هغه طرز نه روزو ورجی حضرت صاحب دا طرز نه ته مالک فرید حضرت صاحب سره کنه حضرت صاحب خبر انتهي اسانه شوې ده راغه د پاکستان نظام ته او د علماء پاکستان نظام سره بیا ګورجی پاکستان به بیا تاسو اول بیا به د پاکستان د یو شی متعلق تاسو هم تاسو نه بدلیل غواړي نه به د افراد غواړي تاسو هڅه وغوښتو د علماء خبرې په کیو کې د ټول د شرکت خبرې مو کې بیا به دا نه کوي ته دې کې د خطو په خپل مدعا تا زه کوم جی موږ خپل دعوی ته کړې دي په دې زه کوم جی حضرت صاحب زما خبره اوري زه خبره کوم حضرت صاحب خیر ده زما خبره له تاسو اوري نه خبره دوی اسانه کا راغه د پاکستان نظام ته راغه او دی کې د شریکو افرادو حکم ته راغه څنګه دوی مطالبه وکړه نو دا خبره انتهایی اسانه شوه مدعا کې داوا کې خو نه پاکستان شو نو شریک افراد شته کم دي تاسو مطالبه کو نه حضرت صاحب نه جی دا خبره حضرت صاحب ته خو په دې لیکلو کا دا اوس دا خبره ما اوره کنه جی نو دا خبره ما پیریانو سره په هوا کې موږ موږ دی راوست کنه جی دې ته تاسو وایي کنه تا خبر خو تاسو راوست دي نظام لکه دا پرې دا کومه دعوه چې تاسو کړې دې باندې دا کومه دعوه چې تاسو کړې اسامه سره دا باندې تاسو د صد کول شي زمون دعوه رایج نظام من خبر دا کومه چې دا مروجه کې دا ما ته پرې دا ستاري کنه دا دعوه تاسو ده کنه رایج باندې دا دعوه تاسو مختصر دا دعوه تاسو مبارک بالکل په دې باندې تاسو د صد کول کنه وکړه دې باندې تاسو د صد کوي دا خبره کا منګه د دې په مقابله کې دلته کې مونږه جواب دعوه لیکلي دا زموږ دعوه د په صورت د جواب دعوه کې دا رایج تاسو د څه نو زموږ اتفاق نشته جی تاسو جواب دی زموږ اتفاق نشته نه جی دا نه مفتی و دیگه بیش تو چوب شاله کا مولا غوري مفتی گوهر علی شاه د خط منه تاکو زما دغه دعوه ده او زه د مولوی صاحب د خط والے کوي کله نو زګاړي کې ناسم راځم بس حضرت صاحب کینه تاسو حضرت صاحب زور کوي لک شافیون کې جی تاسو ته لکینه ولا یو دوه کسان خیر شوی حضرت صاحب خیر تاسو له شافیون کې نه تاسو کینه پنځه منټه کیږي د خط یاله په دې دی والے که د خط نه له بس دا کتابونه ورکړه حضرت صاحب د خط د سوق تاسو مې اتفاق نشته نو د خط سوق ما په خپل دعوه حکومه او تاسو په جواب دعوه نه کومه نه جواب دعوه کې دا دواړه کې راځي لیکل شي وي دوسو زما جواب دعوه سره اتفاق نشته دعوی ته د خط کومه خپل دعوی ته د خط کومه نه
جی زه سویم کنه دا ولې دا کوم مدعا خبره اتفاق تر او جو موږ د سوایو کنه چې کم خلک دي او جو د مناظرې چیلنج کړیو دغه داوی باندې کې دستخط کی داتې والے کني نو بس وخت لري حضرت صاحب خبره بخیر خپل دعوا زه د خپل داوا باندې دستخط وکړ شاوه نه داوا نه مو چې تاسو سوای وای دا خو اتفاق نه دی دا خو د مناظرې داوا ده نه حضرت صاحب ګوره دی اوه چې دا خبره راولو مطلب دی په دې باندې او یو غنټه نه زیات بحث په دې باندې شي دین بار ونوزي ما نه نور چې ما مفتي صاحب د صد بتاو حضرت صاحب ګوره خبره مورانه وي خبره نه خبره مورانه تاسو راوسته خبره موروجي دغه نظام د پاکستاني نظام ده تا زما کشره او خیر په دې ځکه د ما مشره دا تا چې کومه داولی کلی د دستخط پکې داوا باندې کوم ستاسو جواب دی سره زموږ اتفاق نشته خو زما کار بالکل ته په دې خپل باندې دستخط کې مروجه باندې کوم تاسو خپل جواب دا ولر کی زو کوم برا کی ما خپل غاړه کې زه په کوم جی دا خبره ده تاسو خپل خبره د سره دستخط کوي دغه په دغه زیات دستخط دا زما نه مجي ګوره زما دا دوا ځان له تصویر ته مول ولې جی پاسې مجي تاسو یو منټ کې نه دوا دعا وګي دعا مو ته کېږي خپل باندې وکړ بار په دې تاسو تصویر واخیسته کنه زه دې دا وینه اورم نو مهلت رئیس باندې کوي درې ورځې راځي خبره کوي اداره تاسو کنه زمونږ مفتي نه خبره کوله درخواست پوښتنه کتابونه پکړ دا ما مشرم دی او دا ما کشرم دی او دا ما اورم دی جی جی خدای او پوسټ کړیو بس او دا پوسټ په